Assalamu alaikum. نن زمونږه د 9th class د biology چې کوم ټاپک دی ټاپک نمبر 7 level of biological organization discuss کو د دې introduction وکړو ورسره different levels of biological organization به discuss کو او تاسو ته به home assignment درکو. level of biological organization څه شی دی چونکه د biology study چې کوم دی دا study of life چې کوم دی دا ډیر زیات یو وسیع ټاپک دی یو ډیر براډ ټاپک متویل شو نو د دې study په یوازې باندې ډیر زیات اسانه ده یا as a whole د دې study کول ډیر ګرانه ده. دغه شانتي biologist چې کوم دی نو دا life چې کوم دی په different levels باندې چې کوم دی تقسیم کړي دی او هغه ته مونږ بیا level of organization وایو د څه د پاره کړي دي چې د دې د سټډي اسانه شي. دا لیولز چې کوم دي د یو ډیر ورکوټی سیز نه شروع شوی د سمالست نه چې هغه مونږ د اټم خبره کو او بیا مونږ زو په بره باندې د بایوسفیر پورې لکه مالیکیولز چې کوم د اټم راجم شي مالیکیول جوړي او د دې نه په بره باندې مونږ زو د بایوسفیر پورې چې دا یو غټ لیول د ارګنایزیشن دی. مخکې زموږ سره راځي مالیکیولز چې کوم دي د اټم نه جوړ دي او اټم زموږ سره سمالست یونټ دی د کیمیکل ایلیمنټس مطلب ایلیمنټس چې کوم دي هغه جوړ دي د اټمز نه. د دغه ایلیمنټس چې کوم دي بیا زموږ سره راجمع کیږي مالیکیول جوړي مالیکیول زموږ سره بیا دوه قسم دي میکرو دي چې غټ دي زموږ سره او مایکرو دي چې هغه زموږ سره ورکوټ دي. دا بلډینګ بلاکس دي د یو لیوینګ باډي د سیل مطلب مالیکیولز بیا راجمع کیږي کمپاوند جوړي او هغه چې کوم دی بیا سیل جوړي نو دا یو بیل لیول دی دا ارګنایزیشن چې په دې باندې هم بایولوژیست چې کوم دی کار کوي لکه دا یو ډیسپلین چې کوم دی نو په دې کې زموږ سره بایوکیمستري یا مالیکولر بایولوژي چې کوم دی په دې لیول باندې خلک د دې لیول اف ارګنایزیشن چې کوم دی سټډي کوي چیرې یو لیوینګ باډي یا سیل چې کوم دی هغه د کم قسم مالیکیولز نه جوړ دی نو دا یو ځان له جدا سټډي دا یو جدا لیول دی چې دا غي د لپاره بیل بیل ډیسپلین دی لکه بایوکیمستري او مالیکولر بایولوژي. د سیل خبره مونږ کو نو سیل چې کوم دی دا بیسیک یونټ اف لایف دی بیسیک بنیادی یونټ دی اکائی دا د ژوند مطلب لیوینګ ارګانیزمز چې کوم دي دا د سیلز نه جوړ دي. اوس لیوینګ ارګانیزمز سره پلانټس دي نو پلانټس هم د سیل نه جوړ دي چې دا غي د سیل نه چاپیره سیلوال دي چې د سیلولوز نه جوړ دي او غډیر ریجډ دي سخت دي. او انیمل سیل چې کوم دی هغه فلیکسیبل دی پاره کې سیلوال نشته داغه اوټر کور چې کوم دی هغه سیل ممبرین دی. نو سیل بایولوژیست چې کوم دی هغه د دې سټډي کوي د دې د سټرکچر په اړه کې او د دې چې کوم په دې کې ارګانیلیز دي داغه څه فنکشن دی نو داغه یو جدا لیول دی د دې لپاره سیل بایولوژیست چې کوم دی هغه په دې ډیسپلین کې سټډي کوي دا یو جدا لیول اف ارګنایزیشن دی چې پلانټ او انیمل سیل مونږ په دې کې ډسکس کوو. یونیسلولر ارګنایزیشن ګوره د سیل بیا مونږه چې سیلولر ارګنایزیشن تراشو نو د سیلولر ارګنایزیشن درې قسمه دي یا خو یونیسلولر دی یو ارګانیزم دی د یو سیل نه جوړ دی یا چې کوم دی زموږ سره کولونیل دی یا زموږ سره ملټي سیلولر ارګنایزیشن دی. یونیسلولر ارګنایزیشن چې کوم دی په دې کې ارګانیزم د سنگل سیل نه جوړي او ټول لایف پروسس چې کوم دی هغه دی کوي مطلب یو لیوینګ ارګانیزم ریپروډکشن کولی شي فیډینګ کولی شي ډایجیشن ایکسکریشن دا چې کوم دی یو لیوینګ باډي کولی شي نو دا یو سیل چې کوم دی دا ټول کارونه کولی شي یو سیلی او د لایف ټول چې کوم دی هغه کارونه دی دغه یو سیل ټول کارونه کوي ریپروډکشن هم کوي فیډینګ هم کوي ډایجیشن هم کوي ایکسکریشن هم کوي لکه زموږ سره چې کوم دی اگزامپل کې مونږه بیکټیریا یا پلانکټنز یا چې کوم دی د زموږ سره ورکوټي زموږ سره چې کوم دی امیبا د زموږ سره اگزامپل دی چې د سنگل سیل نه جوړ دی یا ییست شو زموږ سره پیرامیشیم شو د یو سیل نه جوړ دی او د لایف پورا خاصیتونه په دې کې موجود دي چې د ریپروډکشن هم کوي فیډینګ ډایجیشن ایکسکریشن ټول هر څه کوي. دغه
colonial organization نو colonial organization چې کوم دی په دې کې colonies باندې دا مشتملي مطلب ورکوټ unicellular organisms دي او دا interdependent individuals دي مطلب په یو بل باندې dependent دي چې دی په یو کالونۍ کې دننه اوسېږي او ورک چې کوم دی هغه دوی ډسټریبیوټ کړی دی بیا زموږ سره چې کوم دی په دې کالونۍ کې یا خو زموږ سره یونیسلولر هم کېدای شي لکه موږ والواکس د دې اگزامپل ورکو ستاسو بک کې چې کوم دی والواکس کالوني د دې اگزامپل ورکړی دی چې هغه او دغه شانتي زموږ سره ملټي سلولر هم کېدای شي لکه فایلم برایوزوا چې کوم دی زموږ سره نو دا په یو کالونۍ کې دننه اوسېږي او دوی هم ټول لایف پروسیسز کوي ریپروډکشن او ایکسکریشن او چې کوم دی فیډینګ ډایجیشن وغیرہ ټول کارونه کوي خو دوی ورک ډسټریبیوټ کړي په یو کالونۍ کې دننه اوسېږي صحیح ده په یو کالونۍ په شکل کې اوسېږي ملټي سلولر ارګنایزیشن چې کوم دی هغه زموږ سره څه شی دی نو مطلب یو ملټي سلولر ارګانیزم چې کوم دی موږ اگزامپل واخلو لکه هیومن باډي شو یا پلانټ شو یا انسیکټ شو زموږ سره نو دا ټول زموږ سره سیلز راوځي شوی ټیشوز جوړ کړي دي ټیشوز چې کوم دی بیا زموږ سره ارګانز جوړ کړي ارګان چې کوم دی ارګان سیستم جوړ کړي او هغه یو ارګانیزم جوړ کړي دا یو کمپلیکس دی کمپلیکس ارګانیزم دی او په دې کمپلیکس ارګانیزم کې چې کوم دی زموږ سره ډیفرنٹ سیستمز دي چې هغه د یو بل سره په کوارډینیشن باندې کار کوي په یو لیوینګ باډي کې فرض کړه ډایجسټیو سیستم دی سرکولیټری سیستم دی نو دا دواړه به د یو بل سره په کوارډینیشن باندې کار کوي نو ټول سیستمز چې کوم دي هغه د یو بل سره په کوارډینیشن باندې کار کوي نو دې زموږ سره جوړي ملټي سلولر ارګنایزیشن دا شو چې یاره دا زموږ سره پوره یو ارګانیزم دی یو پوره باډي دا او په دې کې ډیفرنٹ ارګان سیستمز دي چې هغه سیستم د بل سره په کمبینیشن باندې کار کوي تاسو په بک کې چې کوم دی د فراګ اگزامپل ورکړی رانټیګرینا چې کوم دی او دغه شانتي چې کوم دی زموږ سره د براسیکا د شورشمو چې کوم زموږ سره بوټي دی دغه هم اگزامپل ورکړی دی چې دام زموږ سره ملټي سلولر ارګنایزیشن دی ټیشوز طرف ته دا هم یو لیول اف ارګنایزیشن دی نو ټیشوز چې کوم دی ګوره سیلز کمباین شي او هغه یو سټرکچر جوړ کی چې هغه ته مونږه ټیشو وایو که هغه زموږ سره سکی لکه فرض کا مسل ټیشو شو کنیکټیو ټیشو شو نیورل ټیشو شولو دا زموږ سره چې کوم دی د ټیشوز اگزامپل دی د دې ډیسپلین د لپاره باقاعده هیسټولوژیست چې هغه صرف په دې ډیسپلین کې کار کوي هم په دې باندې کار کوي په ټیشوز باندې کار کوي چې یو ارګن د کم ټیشوز نه جوړ دی سیلز راوځي شوی هغه د کم قسم ټیشوز نه جوړ دی راځو شي نو ټیشوز زموږ سره جوړي ارګن زموږ سره یو پورا ارګن جوړي چې هغه یو پارټیکولر function کوي لکه an organ is a system of tissue that work together on a larger scale to do certain jobs within an animal's body یو خاص function بکی لکه د برین ځان له function دی دا یو organ دی د kidney ځان له function دی دا ځان له organ دی دغه شانتي lungs دی liver heart مختلف زموږ سره intestine دی زموږ سره یا چې کوم دی bones دی دا organs دی او د دې خپل چې کوم دی ځان له یو function کې جدا function دی د دې نو anatomy د دې یو ډیسپلین دی چې په دې کې مونږ راځي د سټرکچر سټډي کو دی یو organ system چې کوم دی زموږ سره په باډي کې ډېر شي سیستم زموږ سره تقریبا 11 سیستمز موجود دي چې پای کې سکیلیټل سیستم ریسپیریټری سیستم مسکولر سیستم سرکولیټری سیستم ډایجسټیو سیستم نروس سیستم یا چې کوم دی زموږ سره انډوکراین سیستم دی ډیفرنٹ سیستمز چې کوم دی هغه راوځي شي پوره ارګانیزم جوړ کړي دي نو دا ارګان سیستم چې کوم دی نو دی وی چې ارګان چې کوم دی سیستم چې کوم دی دا د ارګانز یو ګروپ دی چې په شریک باندې کار کوي لکه ډېر شي ارګان راوځي شي لکه فرض کومه خبره کو چې یاره زموږ سره سرکولیټری سیستم دی نو پاره کې هارت دی پاره کې زموږ سره آرټریز دی وینز دی پکې مختلف قسم زموږ سره ارګانز دي دا ټول په شریک باندې یو پورا سیستم ډیولپ کوي د دې سټډي زیات تر چې کوي نو فزیولوژیست کې دا یو ځان له ډیسپلین دی دا هم یو لیول اف ارګنایزیشن شانتي ارګانیزم موږ خبرو کو نو دا زموږ سره سیلف کنټینډ انډیویډوال دی یو
پورا انډیویډوال دی چې په دې کې دا ډېر شي سیستمز راوځي شوی دی او دوی په شریکه باندې کار کوي پوره یو باډي ده. نو اوس یونیسلولر چې کوم دی کو فرض کړه یو سیل نه یو ارګانیزم جوړ دم یو ارګانیزم دی زموږ سره دغه شانتي ملټي سلولر هم زموږ سره چې کوم دی انسان یو ډېر ښه اگزامپل د ارګانیزم دی دا ملټي سلولر دی یو کمپلیکس ارګانیزم دی چې د ډېر شي سیستمز نه جوړ شوی دی او دې ته موږ بیا ملټي سلولر ارګانیزم وایو. پاپولیشن آبادی چې کوم دا زموږ سره څه شی دی چې ملټیپل ارګانیزمز چې د سیم سپیشي لکه فرض که انسان یو سپیشي ده انسان چې کوم دی دا یو سپیشي شوله که فرض که موږ د ډاګ خبره کوو هغه زموږ سره ځان له یو سپیشي شوله که د لاینز خبره کوو شیر هغه ځان له یو سپیشي ده. اوس فرض که انسانان دي په یو خاص کلوز ایریا کې په یو خاص ایریا کې انسانان په څومره تعداد کې اوسېږي دې ته موږ د هغې آبادي پاپولیشن ورته موږ وایو. دا هم یو جدا لیول آف ارګنایزیشن. کمیونټي چې کوم ده نو کمیونټي چې کوم دی ډیفرنٹ سپیشیز پاپولیشن مطلب لکه فرض که انسان دی د انسان سره چې کوم دی ډاګز دی د هغوی یو جدا پاپولیشن دی د انسان جدا دی دغه شانتې د ډنکیز چې کوم دی هغه جدا پاپولیشن شو دغه شانتې چې کوم دی ډیفرنٹ نور هم زموږ سره لیوینګ ارګانیزم دی چې د هغې بیل بیل پاپولیشن دی خو دوی په شریکه باندې په یو ځای کې اوسېږي دې ته موږ بیا کمیونټي وایو. چې بایوسفیر دا زموږ سره په درې سپیرز باندې مشتمل دی لکه لیتوسفیر چې کوم دی کم چې ځمکه ده وچه ده یا زموږ سره هایډروسفیر دی کم چې زموږ سره د اوبو چې کوم یو سپیر دی او زموږ سره اټماسفیر دی لکه فضا چې کومه ده. نو په دې ټولو کې بیا زموږ سره لیوینګ تھنګز هم دي او نان لیوینګ کمپوننټس پکې هم دي دې درې واړه په شریکه باندې بایوسفیر جوړي. دغه زموږ ټاپک ختم شو. ستاسو په لاس کې چې څنګه موږ اسایمنټ ورکو نو اسایمنټ به ستاسو دای چې یاره دا ټول ټاپک چې کوم دی تاسو به میمورایز کړئ ډیفرنٹ لیولز به میمورایز کړئ په دې کې به 10 MCQs هم تاسو تیار کړئ او دا په خپل نوٹ بک کې ولیکئ. یو بل دغه چې کوم دی تاسو ته موږ بل خبر وکړو چې موږ به ان شاء الله د آکسفورد په پیج باندې تاسو ته چې کوم دی ډیټ درکو په هغه ډیټ باندې به د دې ټول چپټر چې کوم دی موږ تاسو نه اسایمنټ راغونډو چې تاسو ټول موږ ته د هغې رپورټس بیا په واتس اپ تاسو ته موږ نمبر چې کوم دی زموږ سیو کړی دی یو ګروپ هم دل جوړ کړی دی نو یو ورځ به تاسو ته ګروپ اوپن کو تاسو په هغه ګروپ کې چې کوم دی خپل اسایمنټ جمع کړئ چې موږ ته پته ولګي چې تاسو موږ ته څه فیډبیک راکوئ او کنه چې تاسو څومره چې کوم دی کار کړی دی. نو کوشش وکړئ چې دا زر تر زره تیار کړئ پوره چپټر کمپلیټ کړئ. تاسو چپټر ختم شو ان شاء الله موږ به نیکسٹ چپټر چې کوم دی هغه د سبا نه. بیسټ اف لک. تھینک یو. الله حافظ.